په هرات کې د اسلامي امارت مسؤلانو د هرات خاف ریل پټلۍ سټیشن له لارې د هرات روزنک سټیشن ته د 26 واګونونو بورې او سمنټو بار د رسیدو اعلان کوي. د دوی په وینا د بار له متحده عربي اماراتو څخه 20 واګونونه بوره او د ایران له اسلامي جمهوریت څخه 6 واګونونه سمنټ بار شامل دي چې تیره ورځ د سټیشن ته ورسید. یک محموله تجارتی روز گذشته از طریق خطاهن خاف هرات به ایستگاه روزنک مواصلت ورزیده که این محموله شامل 26 واگن بوده. 20 واگن او شکر بوده که از کشور امارات متحده عربی و 6 واگن او سیمان بوده که از کشور جمهوری اسلامی ایران به ایستگاه روزنک ولایت هرات مواصلت ورزیده است. دغه مسؤلانو د ریل پټلۍ له لارې د سوداګرو او صنعتکارانو د سوداګریزو توکو د لیږد د پروسې د چټکتیا لپاره د اړینو اسانتیاوو د رامنځته کولو خبره وکړه او ټینګار یې وکړ چې دوی به په دې ولایت کې د ریل پټلۍ د لا زیاتې ګټې اخیستنې لپاره اړین اقدامات وکړي. په ورته وخت کې اقتصادي کارپوهان په دې باور دي چې د ریل پټلۍ د سوداګریزو توکو د لیږد یوازینۍ اسانه لاره ده او په دې برخه کې باید ډېرې پانګونې وسي. امروز با تامین امنیتی که الحمدلله در افغانستان صورت گرفته زمینی تمدید خطای آهن از 4 طرف افغانستان این زمینه حال مساعد شده و که خط آهن خاف هرات هم از این جمله است که انشاءالله امیدوار هستیم همطور رقم که مسیر خود طی میکنه به طرف اسپین بولدک و به طرف مزار و اینا هم این کاراش پیش بره. دوهم خبره دا ده د مسافرونو په ارتباط باندې د ریل پټلۍ ډیر په اسرع وخت باندې یو سړی کولی شي چې خپل کور او خپل مقصد ته ورسي. د تیارو له هغه لوړې هزینې او مصرف نه به یو څوک خلاص شي. مثلا $200 ټیکټ یو څوک کوي عام افغانان دا ورته ډېره مشکله ده. په ډېر کم مصرف باندې یو سړی کولی شي چې هم راسي افغانستان ته هم لاړ شي بیرته له افغانستان. خو افغانستان یو په وچه کې راګیر هیواد دی او اسلامي امارت په هیواد کې د ریل پټلۍ جوړولو او غځولو لپاره د پام وړ پاملرنه ځانګړې کړې ده ترڅو سوداګریز توکي په خوندي، چټک، اسانه او ارزانه توګه انتقال شي.